دا یو درود ځان سره یاد کې د جمعې بشپ باندې زما مرشد حضرت مفتی فضیل رحمت الله علیه لیکلی چې کم انسان د جمعې بشپ باندې زلزلې دا درود وای او دا غې نه مخې دوه رکعت نه فل وکي دوه رکعت نه فل هغه وکي او لومړی رکعت کې الحمد ورپسې 25 ځل قل هو الله احد او دویم رکعت کې بیا الحمد ورسره 25 ځل یعنی په دوه رکعتو کې 50 ځل سورۃ اخلاص قل هو الله احد سورۃ وی او د مانځنه پس اللهم صل علی سیدنا محمد النبی الامی اللهم صل علی سیدنا محمد النبی الامی دا درود زلزلی وی نوې در روان جمینا مخه مکبا نبی رسول سلام فرمای د صلی الله علیه و خو کې ملاقات کی او مفتی فرید رحمت الله علیه فرمای تجلیات فریدی کې چې دری جمی بلا نه پور شوی چې دې کا سربا د پیغمبر سلام استاد سبوی چې استاد جی مونږ خو درود وای نبی رسول سلام سره د ملاقات نه کیږي نو مونږ د نبی رسول سلام د سنت سره سره کړی دي تا د شریعت متعلق ګیره پرېدا د شریعت متعلق جگم دی تقبل لباس جوړ کا بیا په پیغمبر علیہ السلام باندې درود وایا د سنتو اتباع کا د نبی علیہ السلام سره زیارت کیږي.